دلته زموږ سره بل یو کویک trick and tip ستاسو لپاره دی. Justbeamt دا یو د فایل ترانسفر قسم آنلاین FTP ده. پوه شوي تاسو په دې باندې نان سیکیور فایل چې کوم دی یا ویډیو اډیو whatever چې نان سیکیور خاص سنسټیو نه په هغې باندې تاسو شیر کولی شئ. د دې ویب سایټ ته تاسو لاړئ justbeamt.com او تاسو ډریګ ډراپ هم کولی شئ. مطلب د فایل ونیسئ د فولډر یا فایل څه شی ونیسئ د هغې نه دلته تاسو اپلوډ کولی شئ. دلته چې څنګه نیسئ راوګذار کړئ نو به خپل اپلوډ شي او یا تاسو په دې پیراشوټ باندې زوړ کړئ. نو موږ به اوس لاړ شو. زه به اوس فایل اپلوډ کړم تقریبا د فیډبیک فایل فار ایگزامپل دی به اوس راشي نه. نو دا اوس کریټ ا لینک به زه اوس ووایم لینک به کریټ کړو او تاسو چې نو تاسو اوس د کریټ کیږي لینک څخه. اوکې دلته اکثر دی کیو آر کوډ هم کریټ کوي پته نه لګي چې هغه د وشو ده. اکثر ما چې دلته دا کیو آر کوډ چې دا چې هم چاته ولګي هغه ډاونلوډ کول شو. یو کار دی چې براوزر به نه کلوز کوئ، براوزر به اوپن ساتئ نه بلکې چې ډاونلوډ کړئ. دې ځای نه اوس رایټ کلیک ووایئ دا به موږ کافي کو. اوس دا فار ایگزامپل بل چاته ولګو که نه په واتس اپ باندې په هر څه باندې دی به اوس دلته راشي ډاونلوډ ته یې هغه بل کس به راشي چې ډاونلوډ یې کوي او دې ځای نه یې ډاونلوډ کولی شئ او بیا اوپن شو. وینئ نو هغه که هر فایل اګین دا ډېر زیات یو شارټ ټریپ ټیپ او ټریپ دی ټریک او ټیپ دی. زه ګورم چې دا به ټیپ او ټریک او ټریپ او ټیپ whatever خو نان سیکیور فایل صحیح ده. ستاسو پرسنل انفارمیشن چې کوم دی هغه به دې باندې مه شیر کوئ یا پاسپورټ یا آیډنټیفیکیشن کارت چې کوم هر شی چې دي چې په هغې سره ډیټ اف برث نیم یا دوه انټیټي چې هغه یو بل سره جدا نږدې نو هغه به مه شیر کوئ. هسې عام فایل لپاره شیرینګ لپاره دا یو ډېر ښه FTP ده او امید کوم تاسو انجوی کوئ.